قرآن حکیم سینہ کی محفوظ ساتل قرآن حکیم علم په سینہ کی محفوظ ساتل قرآن حکیم دا علم مطابق بلا زندگی تیرو دا قرآن حکیم اغا پیغام با عالم دے خورول دا قرآن حکیم خدمات کل ادا مساجد آبادون لحاظ سرا اغا دا مساجد اغا دا مدارس دا جوڑولو ادا مدارس دا نظام چلولو اغی صورت کی اغا دا امت بچو دا قرآن حکیم خودلو صورت کی اغا امت بچو دا قرآن حکیم اغا علم ورکول صورت کی اغا امت دا وعظ و نصیحت په صورت کی دا ټول نیک اعمال لی الله وعد لك حیات طیبه ولا ورکم دا الله وعد لك بهترین اجر ولا ورکم حضرت مولانا سے خپل زندگی اغا دا اللہ دا دین پا خدمت کی تیرا کرا اغا دا امت اصلاح کولو کی تیرا کرا اغا دا امت دا بچو لعلم ورکول دا امت دا بچو تربیت کولو کی زندگی تیرا کرا اللہ دی ندوی دا اعمال صالحہ دا دین اغا خدمات بخبل دربار عالیت قبول و منظور کی اللہ دی بدی طاعات و عباداتو ندوی اغا اجر جزیل نصیب کی زما عزت مند مدارس چلو دا مدارس و خدمت کول او بیا اللہ پاک یو سڑی تا خدا عاجز زندگی ورکی انا و اتقیاء امتی براء من التکلف اے حضرت مولانا صاحب اللہ پاک بلا خا عاجزی ورکڑی وا اے دا مشر سرا دا کشر سرا دا امزولی سرا دا سادہ مسلمان سرا دا عالم سرا دا توازو ملاوی دل خوشتبی والا اللہ ورکڑی وا ما سرا چی با ملاوی دل با اخبر زان کی ملامت جن یقینا اللہ والا خر توازو زندگی دا عاجزی زندگی ورکڑی وا بی تکلف بادشاو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چیزو ہم او زمان دا امت اغا متقیان و نیکان خلق ہم دوی زندگی بلا تکلفات و نخاریوی اے دا سادر دا سکا دا چوغا دا سکا دا لاٹھے دا سکا کس تسبیدان سرکل یو شام کردوا کدبل شام کردوا زمان عزت من دولا تکلفات و زندگی دا یو سڑی وی سید خدمتو کم دا دین چکم نقش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین منتپیش کروا ابدا تکلفاتو جن کی نپروزی دا نبی علیہ السلام زندگی ادستر تکلف نباروا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک عاشقان دا صحابہ کرام مبارک زندگی اددی تکلفاتو نباروی زمون زندگی اخو پیسرے کی تیری شی واسکوٹنو کی تیری شی خوراکونو سکاکونو کی تیری شی دا دنیا گٹھولو کی تیری شی زما عزت مند زمون دا اجن اغا قیمتی و اکثر حصہ اغا دی تکلفاتو خللا صحابہ کرامو اغا محبت چی زمون پرگو ریشہ کی دے اللہ نے مر پدغ محبت نصیب لری اغا دا تکلفاتو نخالیو اے روٹے با ملاو شو سڑی او ٹکڑا او کجورا با ملاو شو او با بے گٹکولے ابے خورلوا دا دین خدمت دغی خلق پنارا کرے دی مولانا سے زندگی دا عاجزے وا کم موٹر سیکل ملاوی داغی تاور خطلی دی کم موٹر ملاوی داغی تاور خطلی دی سپلے کے سنگ ملاوی دی پخپوکڑی دی رومال چی سنگ ملاوی دی پوگی خود دی یقیناً دا زندگی دا تکلفات و نخالیوا زما عزت مند دا بہار دا دی غٹی جامعی لبولی دی اللہ دینا تاو تازہ ساتھی اے مسلمانانو سمرچ معاونین دا دی جامعی دا ضروری خبر دا تاسو دا خپل تعاون دا دی جامعی سرا دا مخی نسوا کے دکا حضرت مولانا حضیف حسین دی دا مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ کشران کشر بیام کشری حوصلی بین اللہ دی حوصلی بلند لری او مولانا صاحب جسنگا خدمت کری دا دین علی ولی اللہ خطری کے سر دا خدمت و توفیق ورگی اے مسلمانانو دی جامعی سرا مولانا صاحب سرطاسو کم محبت ساتو ابد دین علی اولاد سلام ساتے کم تعاون دا حق پا زندگی کی تاسو دی جامعی سر کری دی کم خدماتم دی جامعی کری دی دا حقین سوا بتاسو دا مولانا صاحب دا برخورداران
دې سره به خپل تعاون د جامعې سره ساتئ او کوم بچي چې تاسو په شوق سره راوستل چې مولانا صاحب حیات او دې د بچو ښه تربیت کوي انشاءالله د هغې په شان به ښه تربیت دې جامعې کې د بچو د امت کېږي. نو ای مسلمانانو تاسو د خپل بچي دې جامعې ته داخلي نه راولئ. دعوت د حق نورم سوا کې الله دې دا خیر د مولانا صاحب دا باغ نورم تر تازه په ترقۍ لري. نو دا یو لوی سعادت دی چې مولانا صاحب ته الله ورکړی الله دې اوس په دې توګ له حق کې په کار راولي. دا بیان نه پس علماء کرام چونکہ کثیر تعداد کی مفتی اسف صاحب دامت برکات المعالی اعلیٰ اور ہمارے استاد محترم اور راولپنڈی مرکز سے تشریف لائے ہیں مفتی ظفیر الحق صاحب، وہ انشاءاللہ آئیں گے، ابھی وہ بیان فرمائیں گے انشاءاللہ. آج دنیا نعمتوں نے گڑے وزے بغوارا دا وہاں جا کے ورنہ جنتی آدمی کیا کہتا ہے کہ کاش جو آدمی جنت میں جاتا ہے وہ کہتا ہے کاش میرے پیچھے والوں کو پتہ لگ جائے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ اتنا بہترین معاملہ فرمایا ہے کہ میں نے اللہ کی ہدایت کے ساتھ زندگی گزاری تھی. اب اللہ پاک نے میری مغفرت فرما دی، مجھے جہنم کی آگ سے بچا لیا اور مجھے جنت میں داخل کر دیا. دنیا میں تو 2-4 دن اعزاز و اکرام ہوتا ہے، پھر ڈیوٹیاں پڑتی ہیں. تو بھائیوں اصل مسئلہ تو مرنے کے بعد کا مسئلہ ہے. دنیا میں تو جیسے تیسے گزارا ہو جاتا ہے. ہم سے پہلے بھی بہت سے لوگ، سینکڑوں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں لوگ، اربوں لوگ چلے گئے، ہم بھی چل جائیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے کیسے زندگی گزارنی ہے کہ ہماری آخرت بن جائے. کیسے زندگی؟ تو کیا فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. فرمایا اگر غربت ہو، تندرستی ہو، فقر و فاقہ ہو، یہ بھی آدمی کے لیے آزمائش ہے. اللہ دیکھے گا کہ اس میں کیا کر رہا ہے یہ انسان. ہمارے حال میں 2 حالوں میں صرف حالی نہیں ہے، یا مالداری ہے یا تندرستی ہے. اللہ کی طرف سے دونوں میں آزمائش ہے. ہر 2 حالتوں میں اللہ کی اطاعت کرنی ہے، اللہ کے حکم کو پورا کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو پورا کرنا. اللہ اس کو دیکھ رہے ہیں اور فرما رہا ہے وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، تم سب نے ہماری طرف لوٹ کر آنا ہے، ہمارے سامنے کھڑا ہونا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس نے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا نہ ہو. ہر ایک نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. ایسی حالت میں کھڑا ہوگا کہ اس کے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی آڑ و رکاوٹ نہیں ہوگی. مولانا نصیر الحق صاحب استاد محترم د بیان وروسته مفتی اسف الله صاحب ته درخواست کوم چې راشي بیان وکړي او زموږ په دې زخمي زړونو باندې لږ کټۍ ولګوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الله جل جلاله دې زمونږ د حاضري زمونږ دپاره د مغفرت ذریعه وګرځي. دا بریګیډیر صاحب دی، دا جنرل صاحب دی، دا میجر صاحب دی، دا ډاکټر صاحب دی، دا خان دی، دا غټ خان دی، دا درمیانه خان دی، دا داسې ورکوټې خانګوټې دی، دا ناظم صاحب دی، دا NTA صاحب دی، دا وزیر اعظم دی، دا پلانکي دی. زه به درته یو خبر وکړم، دا ټول حیثیتونه دي خو دا فاني دي، دا ختمېدونکي دي. د دې نه لوی لوی خلک راغلل، لاړل، فنا شو، دې خاورو وخوړل. باقي پاتې کېدونکي نسبت د الله دی. باقی پاتې کېدونکي نسبت د الله د کتاب دی،
باقی پاتې کېدونکې نسبت هغه د الله د نبي دی. تاسو به وایئ دا ملا عالم طالب علم مفتی صاحب شیخ الحدیث صاحب شیخ التفسیر صاحب حافظ قرآن صاحب د دې نسبت الله سره دی که نه دی؟ ټول راته ووایئ دا په جومات کې چې ژوند کوي په مدرسه کې چې ژوند کوي دا په جنایه باندې چې الف با تا ثا وایي دا قرآن زده کوي دا تفسیر زده کوي دا حدیث زده کوي دا فقه زده کوي دا اصول حدیث زده کوي اصول تفسیر زده کوي اصول فقه زده کوي دا د قرآن معانی معارف تا زده کوي د ده نسبت الله سره دی او که نه؟ د الله دین سره دی او که نه؟ د الله رسول سره دی او که نه؟ د الله کتاب سره دی او که نه؟ دا خبره هم راسره ومله بیا هم موږ د دې د عظمت نه مخړو د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی. یو کس یو اس وساتو په دې نیت باندې چې په دې باندې مسوي کما سفر په کومه د الله په لار کې د جهاد لازمه د دې اس نسبت د الله د لارې سره شو د دې اس نسبت د الله سره شو د دې نسبت د جهاد سره شو د دې قیمت نه خبر یې څومره اوچت شو په یو ناله یا په نهر باندې خلو لګولا او بس کی ارادتن بنا دی سکولی دا اوبا خولا تشی میتیازی خاشنو دی چی رسائی پاکی تاوی دا او دی منڈے وی رسائی اوشلولا بیو غنڈکے باندیو خطو ٹوپونا وی دادا ٹوپونا دادا قدمونا دادا خولا دادا میتیازی دادا خاشنو دا بسباله د قیامت په ورځ باندې د قرآن سره د مونځ سره د روژې سره تلل کېږي. ساعته له مخ وځلېده نو چې د اس صاحب دا مقام دی نو د عالم به څومره مقام وي. تاسو په دې ما سره پوه شوئ؟ دا ABC سړي له مازغه خراب دي دې بیا پوهېږي نه دې ځان ته څه شی وایي وایي دا مولیان هسې لګیا دي خپل پیغمبر مو ایمان شته دا حدیث مو اورېدو چې د اس میتیازې پلیتې دي خاشنۍ پلیت دي خولۍ بدبوداره ده هسې منډې وایي د منډو څه حیثیت دی خو نسبت یې د الله د لارې سره شو دومره قیمتي شو چې میتیازې د مونځ سره تللی کېږي خاشنه د مونځ سره تللی کېږي خولۍ د مونځ سره تللی کېږي. نو ای زما ورونو د خپل ذهن نه تپوس وکړو د کوم ملا نسبت چې الله سره دی د الله د کتاب سره دی د الله د نبي سره دی د جومات سره دی د مدرسې سره دی د ده به څه قیمت اوچتېږي که نه دا فضیلت د اس دپاره دی د اشرف المخلوقات به په اعلی درجه کې اوچتېږي. الله جل جلاله دې د مولانا صاحب په برکت باندې موږ وبخښي. الله جل جلاله دې دا لوی سفر آسان کړي. څومره چې دیني مسائل دي زه دومره ماشوم وم ما دې مدرسه کې سبق وی په سن 1982 کې مولانا صاحب زما د استاد حیثیت لري. الله پاک دې د دې ټولو شاګردانو مدرسې دي بیا پکې په سوونو زرګونو طالبان دي دا به د قیامته پورې سلسله را روانه وي ان شاء الله چې الله پاک به صدقه جاریه په تور د هغې اجر ورته ورسوي. هغه هم کافي حده پورې یوړ الله دې دې ټولو ملګرو له جزای خیر ورکړي. زه خو په ژبه رسمي شکریا ادا کوم نو هغه اسم نه ده زموږ د زړه د کومې نه ستاسو شکریا ده. بله کوم ملګرو شاګردانو مولوي صاحب سره په هسپتال کې خدمت کړې دي په دوی کې کړې دي یا نور شپې ورسره روڼې کړې دي یا دلته جنازې ته حاضر شوي دي د هغوی ټولو زه د زړه نه شکریا ادا کوم. الله دې تاسو له دا د مغفرت ذریعه وګرځوي. بله یو خبره صرف دومره ظاهرومه چې د علماء کرامو د مولوي صاحب صفات بیان کړل نو دا څه عادتي نه وي بلکې حدیث مبارک کې دي فاذکروا محاسن موتاکم تاسو د خپلو مړو ښه صفات بیان کړئ. بل یو بزرګ فرمایي کله چې یو کس وفات شي ما ته د هغه د خښولو نه مخکې پته لګي چې دا جنتي دی که دوزخي دی. چا دې تپوس وکړو تا ته څنګه پته لګي وایي زه د جنازې سکټ سره روان شم د جنازې اولې سکې غوږ کېدم چې خلک یې ښه وایي که بد وایي
بیا منځي سید شم یا اخیری سید شم کله چې هر حصہ کې صفات بیانېږي زه د رب کائنات قسم خورم چې دا کس جنتی دي ان شاء الله زموږ د خپل رحیم کریم رب نه امید دي چې زموږ والد محترم ډېر خوشې دلار موږ یې کندم کړو شاګردان یې هغه نه خراب هغه نه خراب په تبلیغ باندې هغه دومره مړو موږ سودان کې مستورات تشکیل کړي او هلته کرونی ګیر چې کرونی ګیر موږ هلته چړل دلته را پسې بچو چړل موږ ښځه خاوند سودان کې پراتو 15 دینه یو کور کې 16 دین بل کور کې بل نو ما دې رنګ وکړو بچی څنګه مې سره خبرې وکړې ما ته وایي شیخ لوال کا عرب شیخ ورا سره ما وی زه کارو شو دې ورته وایي چې دې بچنه مې څوک واړه واړه بچی دي دلته جاړي ورپسې او ورته وایي وسول موږ پرې د جوړ تل کیږي بيدا ما غټ کړی دی لږ شدید د بار راغلی او چې کله به هوښه حالت کې لږستري ورته واله شي نه د بچوړو مغشتي نه د خزینو مغشتي نه د کورونو مغشتي سر د طالبانو په بلالګي ته روټه کماله د شاګرد په بدن الاس کې خدمت دي نو ولا ورک یا ویل کانو چې په پیسې دی دا 300 روپیا ورک کړه یا به راته وي دا نور ټول نه کوي دا رسول الله له په پاسي دا دوی په پټی لګي باندې د نور په خراجي دا دغه د په هوښه خبرې عمر مدرسې له ورکړې دي چې وسره صحبت پاتې شوې دي هغه دی وایي چې د پولیس شپه وکړو نو بشک مدرسې له پروګرام يعني ورته یو ځل دا خوب دوا ولي بشي وسه ورته ما خوب قبر نه ساتل خوب قبر نه ساتل والله استغفر بدلی ادر کی در الله یو دعا با منګ ته چې الله دې نن استقامت راکړي امين امين اتمنه جو کوم غرض باندې موږ بيلو چې کبیر علی اللهم انت احق من ذكر واحق من عبد وانصر من ابتغي وارأف من ملك وأرأف من ملك وأجود من سئل